السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محترم مسلمانانو ببركات مجلس علماء کرام تشریف فرما دی شیخ صاحب محترم قیمتی بیان سره تړاند پیش کوم. او ان شاء الله زموږ استاد بل درون میلما جناب مولانا عبدالمتین جمالی صاحب دامت برکات و مرعالی ابو بهم تشریف فرما شیخ خپل قیمتي بیان وسو توڑان لپیشتي داغي نمخ کی د محور اسرات و سلام صفات خوانی نات خوانی سو توڑان لپیشتو اور د ناتیه کلام نمخ کی تاسو نه ته پوس کوم چې پدې مجلس باندې پدې علماء باندې پدې ګلالو ماشومان او د دې په خدمتونو باندې پدې بابرکت مجلس باندې تاسو خوشاله ک خپه آواز رانه غي خوشاله که خپه لا سوچت کې کم کم ملګری خپه دا خو ټول خپه دي تاسو توجه نه بیا بداسه غره دوکه کېږي سیدا توجه وکوي ان شاء الله کوم کړه در باندې خلګي پوچت आवाज باندې بدا سبحان الله आवाज کوي شوق محبت عقیدت پوچت आवाज پنیت د عبادت دومره پوچت आवाज تاسو درود شریف وي چې تاسو आवाज دلته کې زه ورم پوچت आवाज وي اللهم صل علی سیدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصلى عليه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله أرسلناك إلا رحمة للعالمين صدق الله مولانا العظيم إلا هميشا كوا تختل صبحا ذکر نو ہمیشہ کرا دخل سبحان ذکر نو ہم پسڑ کے کوا ہم پاہ لسان ذکر نو ایک ذکر با اللہ با زم کا اکرانا ای پاک اللہ با دکوی با اسمان ذکر اے دا دنیا بزاکری نو دا عبادا نو مارغان برکری پسین کی میان ذکر نو اے زاکری نو با پخندہ برزی جلتا نو کبھی ذاکران ذکر یا پتی ذکر نا پاتا تتدائیل دی دعا خفنشی
کبھی ٹول دیو بندیان ذکرنو او داس ذکرو در بوکڑا صبح دم کینو لک سنگا چکویو بل بلان ذکر یپ فضائلی او مالک پی حدیث نو دیر پشوک دیک بیوال دا گیان ذکر نو او زی سراری یو ادنا بنت خاتم منو عزیز الرحمن ذکر لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ او په مزه ذکر کوي مونږ ته موږ غوږونه کاڼه کړه دومره په اوچت آواز لګیا یې تو ګوره دې مجمع ته وګوره ستاسو آواز نشته کم از کم د دې درېو بیټو آواز د دې څلورو چې دا یو ختم شي ستاسو آواز روزي ښه په اوچت آواز په بلند آواز ما دومره فضایل بیان کړ لکه یو سړي ته چې سړی وایي چې هلکه په ټپګرۍ کې ډېر بهترین ډاکټر دی ډېر بهترین علاج کوي بیا دار سو کوئی تراشه ورشه دا علاج څنګه کوي دا ډاکټر هر چا سره به بیا غږ وي او دلته کې ما د ذکر دومره فضایل بیان که تاسو یو هغه خوانوالی چې رشاد افغان پکې شته که نه خو په اوچت آواز په بلند آواز باندې یو ملګری خاموش پاتې نه شي چې په دې ټوله خاریه کې د الله جل جلاله عظیم نوم بلند شي د اوچت آواز په بلند آواز لا اله الا الله لا اله الا الله لا اله الا الله لا اله الا الله لا اله اور آغا شاہ پا ملک رو باندے زمانہ زل کی ذکر کلی میں توی بے لگے لیکن اللہ تعالیٰ چی دا اخبال ذکر بچا با دے لگے اب خاموش شاہ او اللہ تعالیٰ چی دا اخبال ذکر بچا با دے گے دا اخبال نم بچا با دے اخلی دا اید اخلی نبا دے وارا دا نارے ہوزی او دا چغب دی ہوزی چی لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله شكي أدا الله رب صاحب مشغولا تهليد إلا الله رولا جبريل فبسم الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إيه مقام العرش بير بشور تير بشورنا تير بشور تير بشورنا تير بشور سا ذكر بادي بير بطر بلا بدي عمالا لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله رسول الله صلى الله عليه وسلم إلا كلمة زدار دلري لرينا كلمة زدار دلري لرينا اور راہوان کرے کہ بچا بات دے خور لگے تو پوچھت آواز بنا سبحان اللہ آواز رہی تو جو ہے کاری مزہدار دلری درینا کاری مزہدار دلری درینا شیم گمبا تیار دلر لرینا شیم گمبا تیار دلر لرینا کاری مزہدار دلری درینا کاری مزہدار دلری شب کو پر تیار دلر لرینا شب کو پر تیار دلر لرینا اے سکیت جو مدینہ والی
سبحان الله آواز کو دروز مبارک کی دیدار نصیب کو چتا سبحان الله اور تکینم چ گنجت آواز راوے سبحان الله آواز ربا تم امور صلاه و سلام شفاعت نصیب کو چتا سبحان الله اور تکینم پر چلا سبحان الله آواز راوے رب تم امور صلاه و سلام دیدار نصیب کو چتا سبحان الله یہ کتے زلے شيمي بديتا مديني دنوا چچشمان پورت کما وے مدینہ یا ہر عورت میں مدینہ مدینہ بھائی ایسا کہ کو کوئی مدینہ نہ طرف طرف اے دلے ہو گوری تو گوری گوری والا طرف سے جانا درمی حساب ندی اشغال پہنچو طرف سے جانا درمی حساب ندی قدم اچھتا ہما بھئی مدینہ او کو خوشحال دی ارمان دا مدینہ اکڑی کخاپا خوشحال و موی مدینہ نو اے دل تا بولتا کرے تا سو دا پارا ویم خواہ اے دیخ پچو کو پسرانا مدینہ خوالی نو کو درا بھی خوما وی مدینہ دل دماغ میں عاشقان دا مدینہ شے کم جبا فضا ومائی مدینہ نو او زر مدا سے بھی میند تو بگارا کہ ہر سو یہ سب لوما وی مدینہ
مزيدار تلري لرينا خاري مزيدار تلري لرينا شبكو بانا يارا لرينا لرينا شبكو بانا يارا لرينا لرينا جهاد تو يا جناب مجنون
I'm
ای بورا ای کاهیانی بورس گزارست تندی اما بے شمار I'm gonna say, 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 I'm
فرمادي علماء کرام پر سٹیج باندې تشریف فرمادي دا عقیده مونږ ته دی هولدا مدد ته کې ولک ماګه ته مونږ سره کوي ته دي علماء کرام ته بار لږ بار ان شاء الله یو نو اے سی پس پتا دا پیغمبر استاد خو کوي ما يعني خلاف دي ان شاء الله بالطبعات وعلى الاسماء الجديدة سبحان الله عواصر قوزه زاعة ورحمان حديقه زاعة ورحمان حديقه زاعة قادياني يما اي مرزاي ورسل بزار زاعة تردي يما اي مرزاي ورسل بزار زاعة تردي يما وقت دي بنا I'm sorry,